السلام علیکم شنو لاستر کا بسر گر اول وی چینل نا پدے ٹائم کے موجا دے اجی افضل خان پوجرے کے ناس تو دے اگے خیرات مول کر شے دے اجی مثال خان او دے اگے مشال مثال اجی دے طرف او دے مسلم او دے ایک اثر او دے فیصل دے جانا بعد اخرات مول کر شے دے او پدے کے دین خالق لگا ہم دی او دے ٹائم کے موجا دا تاریخ چھ کم دن 18 دے مما کو سم دے وعلیکم السلام سره یې ستاره تاریخ دا کوم جمعره ده او ول سم تاریخ کوم نه 18 مې ده کاوه چې تاریخ مشتا پاتنه نه لګي اپډیټ پاتنه لګي ونی په دې ټیم کې د شاکور کې مو شاکور نه مخاطب هم دا چې کوم نه د خیرات هم مقرر شوی او د ولید محترم پسې وکړو او هغه د پاره دین مشران هم راغلي او خیرات ته خلک راسي او په دې ټیم کې حاجی صاحب دې هم لګي دي او کولدار مد نور شاه خان په کې شپه کلارم غل ازان تناست پوش دنیا نه به خبر بس دنیا ده پوش و سوکچته یو سوکچته یو خو بس وقت تیرا ول دی پوش آیای چه دل لڑل و تپل دی و پده تیم که چکم نه موسا ما ناست میر خان ما هم خبر او کی و ما سه مینوالو تا سه موسا پاس دیم گوری سلام رمبر اللہ تعالیٰ دے آرے بچاتا دے در اسے دینے کو خوب کرونو توقات و توفیق نصیب کی آمین دا خیروتونا دا صدقے دا دے بموجہ ہوندے یعنی یو حق تا چھے وردگانو حق کیوں کر دے اے زون مو مات تا چھے زونونو صدقے ویر کو بلکل اللہ تعالیٰ نمو دا سوال دا چھے یا اللہ اشتا سے دک ذرب بخلوص چھے چھوک گئی یا اللہ تے پدوڑا جونا قبولم کے و یا اللہ دے اجرون سوابونا آمین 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 او په دې ټیم کې موږ خور مرګره د کویت نه راغله زپر چې کوم موسرا هني ته مې اډ وی علیکم شرو ستر په ټولو ورانه دوستانو د دوا سلام او شرو په چینل سترګه په سترګه باندې او سترګه په دا چې کوم دې موږ اډ تا نه خو څه پر منه کومنت وری دو نو موږ څه وری دو په شو په نامه سره پیړ دې هم څه ځاتن پړې اډ په شو وی پړلې بڑا دا سم پړا او بس دو مشران ناس دیو پکر ناس دیو پلی مجد ایجوکیشن مشرا آگا آگا مجد مرگر ناس دیو پل پکر ناس دیو طول مرگری جی کم دی ناس دی آگا پوست داو ایتا میں محمود دیتا سی میں مدت میں سے اسے پورتا وہ سے آیا ہوتا ہمیں مدت آتے میسج دے دی مولانا ہو دے مدت آتے دے پوش و پالے جی چھے والے دے وہ بس غریب دے کہ علات کے دے وہ بس شب کوئی جے نور وہ اللہ مخوش والا بعد ساتا و سلامون امین والا تا کہی طول ہوتا سلام دے کنوے بس پدے ٹائم کے دکھوں دے پروگرام شروع دے او بس دلش کرے تنا موز پدے نگا وا کو تو جتا ہو گرے دادے ڈاکٹر صاحب السلام علیکم سرنگ ہے دای مجھے ڈاکٹر صاحب نوی درا گلے دے پوش بل ور صاحب غنی دم نو است پوش او نوی دا سرنگ وال وال دے کرے خے ٹک ٹاک ہے بس پشوالا بعد او سلامون تے کی خالق ہاں بس دا چکم نور مرگری دی مروف خان مدی دی دا طول ناس دی پہلے ٹیم کے چکم دے بس دا صرف دا لر جلک میں تنا خست ہو دا مجھے اقوال دا دے پہلے کے چکم مرگری مسرا آگا کی جنو دا شاکورٹ کے چکم خیرات دے دے مجھے دے آجی افضل خان مدی مرہوم خیرات ہو دے آجی مثل دے دے آجی مسلم ہو دے آجی کیسر او دے آجی پیسل دے پوش دا گوٹولو خیراتو نو پدے کے منتخب کرو دا پروگرام پر شاکوٹ کے نو پدے ٹیم کے دا دگا سے دا تزک شیم چھ دگا سے تنانو نا نکالو سے وہ شیار نو خبر دگا دا دوستانو پدے ٹیم کے دے کمو چھ تک لائف کمو پدے ٹیم کے دے خبر دا سے اندواز کیوں کی تبے کہ چا خیراتی پیسی بھی دے تے رہا ہستا ہونا دے دے پورا خوی موسیٰ نیوی دے جمعات ہوئی مدرسے دے پورا ہونا پدے مانے دے اکسا گلا شکوا کی خو بس پلے دے در سے دا وقت ہے
پدې کې الله حاضر وزیر دې هر څه ویني خو بس پدې ټیم کې نه بس موږ پدې کلیپ مو اجازات به اخلو اجازات نه بس یاجی صاحب نه بس پښتنه او ماجی صاحب بس تا کیمرا شي ولي اوس شکر ده لکه دا خسترګ بسترګ نو غلې ده پوي شي نو بس الله دې په خپل دار کې قبول کړي دا وایي چې رات مو وایي چې برابر کړو بس جمعم دا پوي شي یخدین دا پوي شي کې ترخه و دې وشه ولا وریږي الله دې په خپل دار کې قبول دي او بس دغه خوشاله خبرې دې پوي شي دا مې په ما پسې کړو اجي عبد الخوان مرحوم کی رات او ما مې مدداد مې منتخب کړو نو پاګه باندې د انیس درټول بس نور ته د سنه شمیله سننګي او بس دا کوم کلیپ مو خوښو او بس پدې د نمو اجازه ته خنو بیا به د نه بعد زو مرو مثال خان د خیرات تعالی دې قبول کی امين او بس نه ته کړه د اعلی اجر ثواب او تعویر کی اجر عظیم دې ورته دې قبول او خیر سره چې تراونی په جمعات ماګه کې نظام فوتخه بس دا اللہ دے پکے نو